سورزی کیږي چې ناستو مې خپل میډیا ته مخه ته د پښتنو تور سره ماته یو کلیپ راغې چې په عربو کې اغي په سټیج باندې غډیږي او لاندې چې کم مسافر رونه دي کم مسافر دي اغي په پیسې لړکی او دی ول خپل وجودونه خی اندامونه کله یو طرف تړکی کله بل طرف تا یو بورا بد حال راغستل الله رب العزت ته معافي وکړي نو الته زما یو دوست هغه ته ما میسیج وکړو ځکه چې زه ډیر زیات خپه شوم په دې تور سره باندې مل دا زما د پښتونخوا تور سری دا زما حیات زما خویندې دي مالی رو را دلتا دا پیغمبر علیه صلات و سلام ناسی نر امتی نیشتا یو یا داسی یو نر زگوال پختون نیشتا چه دا خلق او در یا دیتا ہوئی چه دا کار غلط تا مکیو یا دیتا پا مین محبت مانی نصیحتو کی نو آغا بایی چه ما تا خبر رو کرده تاسو پا اللہ یکینو که چه زمان دا خپون لانده دا زمک داسی او خویده چه غما تیوی دا دی خزو سر باکایده دا دی خواندان را غیلی دی دا نیمو سر دا دی رون را غیلی دی او هغه خاوندان هغه مړونه چې کم دي په دو ښځو باندې پیسې علي په دې ځای کې او بیا د خلکو ته پیش کوي بیا د عربو ته پیش کوي او باقاعده دي ته چې کم سپانسرشپس دي هغه میلاو شوي دي الله اکبر ډېر انتهایي خفه شوم ډېر انتهایي مې زړه خفه شو چې مړه دا به مې له ځان ته سړی وایي چې په ښځه باندې پیسې ګټي بېشکه چې خبرې به مې لږې سختې خو لږ پې سوچو کې دا خبرې د دین سره ډېرې تړلې دي ګوره دا پس سړی چې په ښځه باندې پیسې لي یا د دمخې ته د ښځه بلته ګډیږي او دته پیسې میلاویږي او دور له خولې چې نکړي لاندې خند زه خو دته سړی نه وایم به هر حال په دې ښځو باندې مې زړه ډېر زیات خپه شي او هره خور هره لور که د پښتونخوا ده که د پښتونخوا نه بهر ده زما د سر تاج زما حیا زما عزت او د دې په لوپټو باندې زموږ سر قربان ځکه چې زموږ میندې خویندې دي که دا هر څه وي دا ناپوهه دي د دې هېڅ ژوند نشته دا نه ورور پېژني نه خور پېژني نه لور پېژني خو بس دا کمکل خاوندان دی په دې جال کې راګیری کی او بیا دې داسې خلکو ته پیش کوي او داسې غلط حرکتونه په دې ښځو باندې کوي او دا ډېر نیچ خلک او نیچ سړي دي داغه الله رب العزت ته دې ته هدایت وکړي او که هدایت ورته نه کیږي الله رب العزت ته نیستو نابود کی نو د دغه خویندو چې بیا د عمر سره ژوند تیر شي دا بیا زړی شي حسن ډول سینګار وجودونه ټول هغه د وخت سره د فتنو سره د بدنظرو سره خراب شي دا بیا چې کم د طلاقی شي یا تا بیا چرته په ګوټ کې ژوند تیروي راخ خیراتونو زکاتونو ته کینی یا به چرته خیر غواړي یا به چرته د ډیپریشن ژوند تیروي یا سوک اول یا خپل ځان اول یا خپل ځان ختم کړي دا د دې چې کوم د آخرت ژوند شو نو زه دې ته دعوت ورکوم چې د الله رب العزت د دین ته واپس شي او دغه مسافر ته وایم چې دا کم په پیسې شیندې چې د ځان نه نران جوړ کړي او نرانی ګوره د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام امت کې ګوره معمولی بندگان نه دی هغه ناس کړي په مونږ باندې مونږ ته رونه ویلې دي دا چې کمی در لګړیږي د دې د خاوندانو ته هم داسې پیسې ورکړي او دې ته هم ورکړي ورته د ښځې مه ګډوې او د الله د رضا لپاره دا کار پرېږدي.